سورة الإمران وقد سورت تي دلتم بتوحيد مسألة غطة بيانة شوية ده رسالة ده انفاق ده جهاد خو بدي سورة البقرة كي ده يهود تذكرة ديرا دلتا ده نصارى تذكرة ديرا ده ده نجران نجي كم نصارى راغري ده رسول صلى الله عليه وسلم باسم بحثي كده ده شان ده عيسى عليه السلام مقام بكي بيان شوية احكام بكشتي ومن با خاص تعلق هم داغي سرسات رزو آیت نمبر دریشتم نمبر آیت روال ہوئے پا دیزی کہ اللہ سبحانه وتعالی دا آغا اہل کتاب و تذکرہ کری دا او زورنے والا ورکڑی دا چی آغوی تا اللہ کتاب ورکڑی دا چی پا دیبا فیصلی کوئی اسمانی کتاب ورکڑی دا خودوی آغا نمانی اگر کہ دیزی کی زچ کم آیت بین اول غوار مغدغ لا يتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء چی مؤمنان با دا کافران سلام علگرتیا نکی دا مسلم بین اولا خوید ودری آیت برا بے شروع کنو چرا مخبورا ہوا ہے نو پا دیزی کی اللہ سبحانہ وتعالی ہوئی ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب آية نقول يا كسانتا تشور كريشي داويتا برخد كتابنا ما يوم السلام يعني كله يقول لك توصي يعني يا دا برخد كتابنا وأوتوا الكتاب تشكر الله سبحانه وتعالى يقول لك آه كسان تشور كريشي ورتا برخد كتاب نقوش الله دي خلق وسبدي بياني برخه ہوئے لیکن پورے کتاب بانی دوی عمل نہیں کر او چکن راگی چی آغا خلق چی اللہ تو ورکڑو کتاب الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَاب نو بے گر اللہ بے صفت کی دیزی کہ اللہ وی آغا کسان چی ورکڑا شوی دا ورطا برخه دا کتاب يُدْعَوْنَ إِلَىٰ كِتَابِ اللَّهِ رَبْ لِلَكِي گِدُوِي كِتَابْ دَلَّتَا لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ دا دی دا پارا چی فیصلو کی پا میز دا دوی کی فیصلی با پس با اندی که وحی بانی با که قرآن و حدیث بانی پاسمانی کتابون بانی و فیصلی که پا دین بانی دوی دی چی کلو ویلیشی چی راشی فیصل پا دی کتاب بانی او که ثم يتولى فریق منهم بیا اولی وڈلا دا دوینا وهم معرضون او دوی مخلون کدی دا دوی طریقہ دا خب دی مسلمان اینو کم دیسیشتی چی دا اللہ سبحانہ وتعالی قانون او شریعت اغیشات اغزار کرے صرف خبرو کی تکڑے دے مرنے دے نور چکر صحیح میدان تراشی دے عمل نبی بگی سنیشتی دا اللہ شریعت و دا اللہ قانون و دا اللہ پیسری اللہ خدی چی دے بگی صحیح دے بگی پائی دے کہ دے بگی نقصان نبیہ گرزی و بلچا پسی اگر کد آغا پیسری دا اللہ دا شریعت خلاف اگر کد آغا پیسری دا اللہ دا قانون خلاف ویس خبرانا رکھو جی دے بگی فائدہ ملوشن دا صفت و بعض آغا کسانو کم نشتی آغا کسانو کم نشتی چاہوی پل نسبت اسلام تکی اللہ وجہ بیانی وی دوی چی دا فیصلی نکی پا دی وحی بانده و دی حق تا نرا گرزی نو دوی زن تا خبر آسان کردی دا اغدادا ذالک دا پا دی وجه بی انهم قالو چی دوی ویلیو لن تمسن النار هچری بنرا رسی منتور الا ایاما معدودات مگر یو سور زیش مار لے شوی اللہ وی خبر جانتا سانا کرے زکر نمانی دا مسلم مخ کی تیرشی سورت البقارہ کی چی دوی وی چی مو بیو سور زی جہنم تزو بیا با جنت تزو اللہ وی وغرهم فی دینهم او دوک کڑی دی دوی لرا پا دین دا دوی کی ما کانو یفترون اغ خبرو چی دوی بد زان نجوڑ ولیگی زان ایسی تش پا دوکو کیا چاو رہے حقیقت نشتیم دقا دوکو چی دے دقا سیدین نارا ولیگی او دا دلیل لے پا دی خبرو بانی چی سوک حق تا نرازی نو
د دوک شوی دی لکه ډیر عوام زمونږ د عوام دوکه کړی دی چا دوکه کړی مولیانو دوکه کړی هغه خبرو دلاسې چې هغوی به دوکه کړی دي هغوی صحیح دین ته غاړه نه ږدي صحیح احکامو ته غاړه نه ږدي تاسو دي شي او ستاسو مذهب دي شي او تاسو دي شي او تاسو دي شي په دې خبرو کې اچولي په دې خبرو کې واچول عوام غریبان دوکه اسو دومره دوکه کړی دي په دې خبرو کې چې دا وی غزهنه بالکل بن کړه موږ کوشش کوو چې زین ور کولاو کو کولاو کو کولاو کو ډیر په مشکله ډیر د کوشش او د الله د توفیق نه بعد زین چې ته کولاو شي لکه دا خبره وته خولې ده چې علما نن سبا چې کوم غټ علما دي هغه به کومه ځمکه دي ها سعودي عرب وته خولې وي دغه زمونږ د مولیان دي اوی منین چې دنیا کې نور ملکونه مشتي دا وی مولا مشتي دا منین منی به زمونږه غوړم چې دی يهودو دی نصاراو حبزان ته خبره سره کړی د دوکشي دی دوی فكيف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه نسنگ به حال د دوی کله چې راجم کو منګ دوی پدی سی ورز کی چی شک نشتی پاغی کی پاغ ورزو بیدوی سوی ووفیت کل نفس ما کسبت او پورا باور کلیشی هر نفس تا بدل دا غامل چی آغا کلی دا وهم لا یظلمون او پا دوی باندی بای ظلم نکی گی و صلی اللہ سعطا لہ پا مشرکان و پا یهود و نصارا و بانی رد کی خپل عظمت و تبینی چې یورپ کې دا صفات دومره لوی ربی تاسو بیا هم یهودو د هغه لپاره بچی ثابتوئ اے نصارو تاسو عیسی علیه السلام ته د هغه زوی وایي بله ده چې الله دومره زورور باچا دی نو د هغه مرضي ده د هغه خوښه ده چې چاله پیغمبري ورکوي او چاله نه ورکوي بکه د هغوی په دې اعتراض دی چې دا پیغمبر څنګه په عربو کې راغی نه الله وایي قل اللهم مالك الملك توا يا الله اختيار من دباچاي اختيار من دباچاي غسوب تي الله سبحانه وتعالى تؤتي الملك من تشاء وركيت باچاي چات چيواري وتنزع الملك من تشاء او اخلی باچائی دا غچانا چی تی اواری تو در صلی اللہ پلاس کی اللہ چی چالا باچائی ورکینو سوکی با منا کولا نش بنی اسرائیل کمزور قومو اللہ غا باچائی دا فرعون نواغستو چالا ورکڑا بنی اسرائیل ورکڑا او دیسی تاریخ کی دیر واقعی را غیر غٹ زورو دا کسراو فارس او روم رسول سم چې کوم وخت کې وو پیدا شو نو باغ وخت کې نبوت ته پوری بلکې نبوت نه بعد د دوه غټ دغه دا ملکونه او وزور او دوه به یې دونه غټ وو کم کم کسرا او فارس روم او فارس الله سبحانه وتعالى دغه غزور دغه غبچایي اغه دې مسلمانانو په لاس ختم کړ نو بچید الله په لاس کې چاله چې ورکی ورکی چانه چې من کې ناغلې سو پر کولې بیا نشي وتعز من تشاء او عزت ورکه چاته چې وغواړي وتذل من تشاء او ذلت ورکه هغه چاته چې ته وغواړي عزت هم په کاري الله سره برابطه کوي القرآن كي بسورة المنافقون كي بسورة النساء كي دا خبر الله بها الكرير جي إن العزة لله جميعا عزة طول الله بلا سكير بيدك الخير استا بلا سكير طول خير دي
إنك على كل شيء قدير يقينا انت بحر شبان دي قدرت لرنكي تولج الليل في النهار ننباسي شبا بورزكي وتولج النهار في الليل أو ننباسي ورز بشبكي وتخرج الحي من الميت أو روباسي تجوان دي دمرنا وتخرج الميت من الحي أو روباسي مرد جندنا دا مسئلہ کہ سونگ سر تیرا شئی ہو مخی چا اللہ دا جوندینا مر رو باسی را مرنا جوندے رو باسی دی دیر مطلبون یو مطلب دے چکہ انسان جوندے دے او دا دن نطفہ روزی او دا نطفی نصر روزی انسان روزی نبی ادام دے چی دا مؤمن نا کافر پیدا شی و دا کافر نا مؤمن پیدا شی نا کافر مر لے مؤمن جوندے دے دوشان مؤمن جوان دے دے مر کافر تے پیداش نیک عمل پلارنا بد عمل بچے پیداش بد عمل پلارنا نیک عمل بچے پیداش او دیسی بیزا وترزق من تشاء بغیر حساب او ترزق ورکے چاہتے چوہاری بی سابا دلہ پراخ خزانی والا دیزان نو زکا حسد تا ضرورت نیشتی ہے حسد یو نیسی بیماری ہے چا غزم پودی معاشرے کے لیر زیادہ شیر الحمدللہ بھائی من زمان تفصیلی بیانون ہے آغاو گوری ویور حسد نقصانات و حکم دلتا ملا خبر دیر پر ذکر کچھ اللہ رزق ورکی بے حساب نو خزانی غٹی دی براغ خزانی دی حدیث کی در ازی اللہ وی حدیث قدسی ہے وی اید آدم بچو ستاسو اولنے و آخرنے یعنی طول ودرے گئی ماتا او طول چی سغ والے اغوو ہے او زدل آغا صدر کم چی تاسو والے زما با بچائی کی با دوم را کمیم را نش لکا چی او سڑے ستن را والے او پا دریاب کی دوب کی او بیر اوچتا کی انو را ستن بسر اوچتا کی دن سر دوم را کمیم زما با بچائی کی اللہ وی نرازی چی چیز ستاسو طول آغا ارمانون پورا کم چی تاسو والے حسدگر سڑی کی دا مشکل لے لکہ اس مثال کی تمال دا رہے اللہ دا بانی رحم کرے دے یو نعمت در کرے کاغہر نعمت اچھ دے تو اولے دس ردائی جی دیکھ دو خبری شو یو اعتراض پچھا بانی پا اللہ بانی اولے دس ردائی جی دویم دا دا گمان دے چلا اللہ سر چکم خزانہ دا بس آگا دوم را تنگ خزانہ دا چی بس دلے تی دا ورکڑی دی او کمالے راکی نو دا دن بہلی او مالے وی راکی دا دا سو جوڑ شئے دے چینی کہ اللہ ما مال دا راکی کہ اللہ مال کور راکی کہ اللہ مال عزت راکی کہ اللہ مال دا راکی دا راکی دا دن بہلی بہلی مال راکی دا اللہ خو پراخ خزانی دے پراخ رزقون دے دلے ورکڑے دعا چکے دیتا با کی موکا و یا اللہ دل دی پراخ رزق ورکڑے پلانی لہ یا اللہ خورا پراخ کی او مگلن پراخ روزی را کی او عزتون را کی دخپلو خزانون درکولیش اللہ کنیش درکولی نسل دا آغا غریب باغبانی مملوی بلکہ زمان با دی خلق خودی سے حسد کردی و ایزیم نگوالم خوچنی دن آخواش دیزی با کشتی کنن و یا اللہ مالی مراکوا و دا دین او آخنا یو زمم خوار گرزم دیمم خوار گرزم لیکن ساتھ مخی مروی کن دا نور قومون کوشش کئی چی زمان دا قوم مخی تلالش زمان دا کوشش کئی چی زمان دا قوم بسنگ شاعت زی دیو سوئی و ایزدیم نمال دارا کیگم زدیم نیزت مال کیگم خو چی دیم زمان پشان خوار او زلیلش اللہ دی دیسی قسم حالاتو نا منگ ساتی ہو دی گناہ نا دی اللہ منگ ساتی اچھت مؤمنی چا اللہ رب پاک زلو ورکی کم علدار وینی ما شا اللہ تبارک اللہ ہوئے و اللہ جو لکھر دیر ورکی کہ غریب وینی دعا اواری دا اللہ نا ہوئی اللہ ندب پا حال رحمو کیا وکا دے اسرم رستا کولی جو اسرم مند ہوئی دا دا صفا مؤمن زلو دی لیکن چلی دا ایمان دے چلی زخد چارت رب لے
الله طرف ده الله بتقسم خو ترا سوق نشكو وز دينا بعد الله سبحانه وتعالى بنيادي مساله بياني هر كلا ثابت شوا چ يهود و نصارى و مسلمانانو سدي دشمنان دي سوره بقره کې ثابت شو دا کړ دي مخکینه ایتونه کوم دغه مساله تیر شو الله وی چې دشمنان دي نو بیا پر سره دوستی نه کوي او د دې لپاره د آیت ما وی دلته یو حکم دی او مساله در روانه هغه موږ بیانوله لا يتخذ المؤمنون الكافرين نجلس مؤمنا كافرا لرا أولياء من دون المؤمنين دوستان سوى مؤمناننا كافران با مؤمنان من كافران سر دوستين كي مؤمنان من دوستين چا سر كي مؤمنان سر بكي الله سبحانه وتعالى ده مسلمانان صفات ذكر كره الصحابة الكرام محمد رسول الله بي الله سبحانه وتعالى الصحابة الكرام ما قد صفات ذكر كره أشداء على الكفار رحماء بينهم وكافران من سختي مسلمان وبين نرمتي هون سبا حالات عكس مسلمان سر گزارنا كي مسلمان وكافر سر گزارنا كي مسلمان ايش خبرنا ودلت مسألة بين شيء الولاء والبراء ودي مسألة بلك تفصيلوك زي كتي بدي عقيدة باندي باس خلق بالكل بوني او باس دي سيدي تاغوي بوني خو زياتي بكي كره با قرآن و حدیث ماني با ديسي پوئيگي لكي سوك چي بپوشي دي سلف صالحين دزان نو بكي بيت نور زياتي نكي من غير بارا دي مسألة وزاحت لازم دي الولاء والبراء ده توحيد او ده ايمان او اهم مسألة ده او هر مسلمان باي لازم ده چه ده مسألة يزدكي الولاء والبراء او ده لا اله الا الله چه سوك لا اله الا الله وي او مني پا غبا ده خبر لازم ده يو سره ده لا اله الا الله وي فمعنى بانده پوه ده او اذا توحيد ما نما ده لا بندگي كوما بدل لازم ده چې د الله د دشمنانو سره به دشمنی کوي او د مؤمنانو سره به دوستی کوي دې ته الولاء والبراء الولاء یعنی محبت او دوستی نو د مؤمن محبت او دوستی د هغه چا سره ده چې د الله سره دوستی ده البراء ځان بېزاره کول دشمنی کول د زمونږ د هغه چا سره ده چې څوک د الله دشمن دی داغه سره زمون کې سره زمون کو سره دشمنی دا لاندې مسله ده لکه کعام تعریف کې غدیس د چا د الله دین سره لګي د الله سره لګي زمون کو سره لګي چا سره نه لګي زمون کو سره نه لګي نه بل تعبیر شو الله سبحانه وتعالى قران کې بډیر زول کې دا مسله بیان کړي یو عام خبره بیان کړي یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء زما دشمن استاد دشمن دلینه ملګری ما جوړوي نو دا عام شو طول کافران بگران بی یهود و نصارا خاص کر یا ایو الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء اللہ و یدین ملگری من جوڑا ہوئی بعضهم اولیاء و بعض دیو بالمرگری استاسو پا خلاب کے مومنان من سر ایتون مخی تیر شو چی چرت یهود و نصارا زمین نرازی کی چرت زمین خیر خوانے جی او چی کم جی کی دیولی دو نو دی بس چل جوڑ کرے دی خپلو کی یو دی منگ تا ٹولی ہو شیری مسلمان آن سر سرک نلگی پا بلزی که اللہ وی که دا کافران دا کافران ساسو خپلو می بیا سرم نیشی کولا دوستی یا ایو الذین آمنو لا تتخذو آباءکم و اخوانکم اولیاء این استحب الكفر علی الایمان کله چې دوی کفر غوره کړو په ایمان باندې تاسو ته به ځان لرې ساتي د ابراهیم علیه السلام واقعه زموږ دپاره قدوه ده کنه الله هم دا ویلي قد کانت لکم اسوه حسنه فی ابراهیم والذین معه ستاسو دپاره ښه نمونه په چا کې ده ابراهیم علیه السلام او د هغه ملګرو کې اذ قالوا لقومهم ك
کله چې هغه وی خپل قوم ته ان براء منکم ومما تعبدون من دون الله من بیزار یو تاسو نه اعلان براءت کو تاسو نه او د چا چې تاسو بندگی کوی د الله نه علاوه زمونږ د کیس کار نشتی مونږ ته بیزار یو کفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا أمي شرف على بزمك استاذ ومزك دشمني إبراهيم عليه السلام دا خبرك كم آخر كم وقت بوري حتى تؤمنوا بالله وحده شي سو بوري ما نيرا ولا بالله وقت بوري بزمك مزك سي دشمني بي حديث كرازي رسول الله صلى الله عليه وسلم وي أوثق عرى الإيمان د ایمان په کړو کې مضبوطه کړی هغه دا ده الموالات فی الله والمعادات فی الله والحب فی الله والبغض فی الله د الله لپاره دوستی د الله لپاره دشمني یو حدیث کې دا راځي من احب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان څوک چې چا سره محبت کوي د الله لپاره څوک چې چا سره دشمني کوي د الله لپاره سوک چیز شے ورکی چالد اللہ دا پارا سوک چیز شے منکی دا اللہ دا پارا ادی سڑی ایمان پورا شو بلکہ دی ایمان خون تد آگا وقت پورا نیشی سکلے چی سو پورا پتاکی دا الولا والبرا دا عقیدہ نہیں معروف حدیث تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انس بن مالک رضا نقل کرے ثلاث من کن فیه وجد حلاوت الایمان دری خبری چی بچا کینو دی ایمان اگا خوگوالے بسکی أولاني أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما الله دا الله دا رسول سرى دا طول هر سنة دا هر مخلوقنا زياد محبت ديك مسألة رأى لك يوم مسألة لتدا ثابتة شو چه محبت بطولنا زياد تجاه سرى كي الله دا الله دا رسول سرى وكي يو حديث كدام رأيجي چه دا مور پلار سر محبت نزیاد تا بچون سر محبت نزیاد تا مال سر محبت نزیاد دوی ما خبر رسول سم ذکر کری دا وَأَنْ يُحِبَّ الْمَرْأَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا اللَّهُ دیدی پارا بنا حدیث رو او چلی اسلی سر محبت کئی نرچا دا پارا بکئی دا اللہ دا پارا دا ایمان مسئلہ دا گوری یو سرے دے زمان دا ترزوے دے دا ترزوے شو نسب یو قوم یو وینہ یو عرص یو دا اللہ سرے نہ لگی زمان بہت سر لگی نہ زمان بہت سر لگی زمان دیسے سکار دے جلے جستا ترز ہوئے زمان ترز ہوئے صحیح دے زمان ترز ہوئے زمان رب سرے دے دشمنی دے زمان سرے دشمنی دے یو سرے دے پا امریکہ کی اسی گی انگریز دے یو سرے پا برطانی کی اسی گی یو سرے پا اپریقہ کی اسی گی نے پی جنو نے اے جنو نم لیدل ہے چرت ایمان روڑے مؤمن دے اللہ سرے لگی زمان گرور دے زمان دے سر تاج دے زمان بو مزکی چکا مرابی تے دے کم تلون دے اگر گورے دے قوم پسط ہنرے اگر دے ملک پسط ہنرے اگر دے علاقی پسط ہنرے اگر سی چھے دے اگر ایمان دے پڑے دے ایمان دے منگ تلون دے ہو بلسا اس منگ دلتا نایسی اوپا دے جمعات کی مختلف علا قو علا مختلف جبو علا مختلف رنگون علا مختلف نسبونو والا غریبانان بکی مشتی مالدار بکی مشتی کمزوری مشتی انتاقاتور بکی مشتی قسم قسم ان طول چرا جمع شیو اگا دی اللہ سبحانه وتعالی دی کتاب را جمع کرد چم ان طول دا منو او رشته دا مضبوط رشته ایمانی رشته چه دا سر دا دیر مضبوط را پا نسبت دا آغا رشته چاگه دا وینه و دا نسب دا وینه و دا نسب رشته گرم دور مضبوط را سمرا چی دا ایمانی رشته چی دیگه مضبوطه یو حدیث که در ازی جریر ابن عبدالله البجلی رضی اللہ عنه وی کل چی ماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کهو نو یوسو خبری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما تخولی وی و بیعت که یو دا چی یوازی بندگی بدا چاکه دا اللہ شرک منکه پا دیوی بیعت شیو دوی ما پر از منزول بکه دریم زکاة بورکه سلورم دا مسلمانانو خیر خواهی بکے پینزم و تبرعو من الكافر او دا کافر دا دوستینا دا محبت نمزان لری ساتھی پا دی منی بیعت شئے ہو بلکہ دا منافقت صفت تے
د الله د دشمنانو سره دوستی کول د چا صفت ته منافقانو بشر المنافقين بان لهم عذابا اليما منافقانو ته بس عذاب ملوي يلا ولي الذين يتخذون الكافرين اولياء من دون المؤمنين نيولي دي كافران بس سره په ملګرتیا سره سوا د مؤمنانو نه مؤمنانو سره ملګرتیا نه کی کافرانو سره کی سیرت کې ډېر زیات مثالونه یې صحابه کرامو د ژوند نه د رسول صلی الله علیه وسلم د ژوند صرف یو مثال ذکر کوم ځکه چې وخت رانه بیا ډېر زیات لګي صرف یو مثال قریشو چې کله ابو سفیان رضی الله عنه راولېږه ابو سفیان اسلام نه قبول کړی په هغه وخت کې ابو سفیان له اسلام نه قبول کړی راغی مدینې ته چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره عهد نه وکړي نو د ده لور چې راغی سره ده أم حبيبة رضي الله عنها أغب رسول صلى الله عليه وسلم نديد لور كور توراج نديد بارجي يوخو لور ده عزت بموكي كرام بوكي بل لا جي لور ده نخبل خاون تبا خبر موكي ويدي جي سنگ ورننا وطو أغي سره بخير مخيروكو كي ناستو أغي وتداريك ها ها دلتمكي ډېر غټه خبرې سره پلار ته دلته مکی نه چې لور ولي وي دا د رسول سلم طلایي ده ورته مشرکې پلیتې نو مشرک سړی څنګه د دومره اوچت انسان په طلایي باندې کېني دې ته وویل ولا والبراءه دا مثال مې دې دپاره ذکر کړو د الله دپاره دوستي د الله دپاره دشمني مونږ چې ووایو چې ستا غرور داسې دی په هغه کې نه بېدیني ده ستا په هغه پلار کې نه بس څه به ورته ووایو رور دی ګزاره به کوې بس کچه ته برای سړی کې د بی دیني راشي والله چې داسې فتوې به د کفر ولګو چې علاج وکړو سم خو د خپل سړي دپاره بیا په دې کې دا غیرت نه وي بیا هم دقه د الله دشمنان دغه د الله دشمنان د د ملګري او د خپلوان دي نو کافرانو سره خو عامه دشمني ده خو اوس یو مسلمان دی ګناونم کوي عبادتونم کوي د سره به څنګه دوستي څنګه دشمني کوو نو لنډه مسله دا ډېرې اوږدې مسلې دي خو زه تاسو ټول هغه حاصل بیانو د ګناونو په اندازه به د ده سره د ده نه نفرت کوي د څه په اندازه ګناونو لکه دوه کسان دي دواړه مؤمنان دي دواړه مسلمانان دي دا یو دروغ وایي دا بل دروغ نه وایي د دې دروغ ویلو د لاس ته برې دوړو په دې مینه محبت کې فرق راولي کنه برابرۍ ا برابرۍ د دې مسلمان طریقه دوړو سره یو شمه محبت خو نشي کېدای کنه دا دې یو کې ګناه ده د الله نه فرمانی ده نو چې الله نه فرمانی پکې ده د غي په اندازه باندې به دې زموږ بدی نشي یو سړی دې موزو دس نه کوي موزو دس نه کوي رسول الله موږ دې په اسلام کې څه نشته یو هغه دې چې موږ او داس کې مؤمن دي دې دوه سره خو یو شان محبت نه کنه کنه یو شان به نه دا موږ گزار دي مؤمن دي جمعه ته ځي نو دا د مؤمنانو مسله شو د دین په بیا دوه مسلې چې هغه دې سره تعلق ساتي یو د کفارو سره د دوستۍ بعض علامات د کفارو سره د دوستۍ او د محبت بعض علامات اولنی د وی سره تشبیه په لباس او په شکل کې او د دین رسول صلی الله علیه وسلم کړه دا وی خاص لباس دا وی خاص طریقه او انداز او مسلمانان خپلې د دین رسول صلی الله علیه وسلم کړه د من تشبه بقوم فهو منهم څوک چې کوم قوم سره ځان یو شان کوي قیامت پر ورځ هم دا غو سره راپاسي راشي زموږ ځوانان وینه چې هغوی څنګه متاثر شوي دي د انګریزانو د معاشرې نه څنګه متاثر شوي دي هغوی د غرب نه څنګه متاثر شوي دي هغوی د کفارو د ملکونو نه راشوي د هغوی لباس د تنګې لنډې جامې ویش زموږ مشرک خدای نشته ک
که اسلام تی لری که زمان با پختو کی نیشتی پختو کی دا جامی نیشتی دا تنگی لندی با پختو کی نیشتی که دغت لری که اسلام او چی بی اسلام دی بکی را وستو می اسلام شو اول او بیا پختو خبر بیا خمز بوتا شو اسلام ایم نمانی دا غیر نباز زمان دا پختو ایم نمانی خودی کی متاثر اینا ہوئی نا یو سری دا کفارو سرا در دمانو سر دمر محبت تی چی دی یو دستخط اغسطو دا پارا دی زان وجنی خود چی دستخط والی دی دم دی دی ایمان پا کم درجه کی دی پا کم درجه کی دی دی ایمان دا پینٹون منٹون چی سوارا ہوتی دی دا پینٹون نیم کتا پراتی یعنی یو کار خود سره دیسی کهی زان پودی چی دا غخ کاری درون چی دا چی نیم پینٹی کتا پوری دیتا زان سی شیخ کاری لیدریم دا پینٹونه که نیم دا زمان دا خلقی که زمان دا ایو ایم گوره دا اتا سوزل تا پا دی ملکی این اکثر دیسی دا رون مزدوره یو لزی و دا غلزی تا سن دیسی نی دی دری تا سوزلار شا خپل ملک تا بیاوی نیل تالا کان ادا دی عربیان نیو دو قدم مخ کی دی دا عربیان منگوی نو کنو دا بنا عربیان سب دیسی دیو دیسی نا نا پا دی غریبی کی پا دی مزدورو که ماری دلی جسا سکے ٹکسی مو سری ٹکسی پردے گاڑے اولا پاس ابھی پیسیم دی دوم را بورکے پاگی که سندر دوم را پا زور لگوی تو بجلا دا نکا گاڑے او دا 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 دی پر غریبی کی دا چل کے جلا دا خپل گاڑے او بیا او چت ماڈل وچی بیا خوب بخل کو بجی سری مورکے جو سر دا سندری دیسیم دیدنی چا تکم نیدی که زما خبر غلطی ماتو ہے جنہا ترزان ندی اکڑا مو کچھ تو پختانہ نہیں دیدی جی ٹکسی کی سندر لگو ہوئی دنیا دی پکی نو دغا پینٹو نا نا چی نیم کتا پراتے اولان دی با جنگی اخکاری پینٹ لان دیگا جنگی اچھے کر دا جنگی با اخکاری او دا با نیم پینٹ با خوئی دلائی او چی اغا بلی وینی اغا دیندارا ناغول اغا ملگرو تا نصیحتو کی چی لگا دستا سو دا ملگرے دا نیم پینٹ دی کتا برو تی او دا مٹی طول اخکاری او دی غاڑی تی امیل برو تی نو لگی پوک اوی چی تا دا دا زان لے مزاج دی دے باہر ملکی پاتی شو ہے یعنی دا دا باہر ملک نا دا مزاج راولو چی نیم پینٹو خویا وا دا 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 باہر ملک نا راولو خوا دا باہر ملک نا دا مزاج راولو چی مٹی اخکارا کا دا باہر ملک نے دا مزاج راوڑو چیرے خزو پشان امیلو نگاڑی تا چھو او دیتا ہوئی دے مخکی شوئے دے کانا مخکی کہی دے دیتا ہوئی اللہ دے مگن مخکی کہی مخکی کہی دے ستا ہوئی خوب دین کی مخکی کہی دا پا اوچھے تو اخلاقو کی مخکی شا پا آغا تعلیم کی مخکی شا چاہ گئی نا امت تا قوم تا ملک تا فائدہ رسی سب سے خیال لے غیرت منس رہ دا برداشت کرو لیش نیش برداشت کرو دے بدا خواہ دا غلن جنگی دا کافرانو کم لباس سی دے دا بے چھوڑی ہم دیکھا زنگنانو نبرا زما استا پینسی چیوینی چی دا گیٹو نبرا دی پہنگ پرن خطی مارا سب پالوانی کوئی بخٹو کے روانی ایس دومرا سختی مکوئی بدین کی دا سقی سا دا او دا دیس او دا دیس چرتا دا کسانو تینی دیویلی چرا تاسو چرا اگر پندی پسی مخکار کردی و رنانم پسی مخکار کردی دا تسو کم خبر گفت دا سوک سنو ویلا پرینی دا زان نمیزاج والد دیوی خواه ویختول راش ویختول راش ویختو که چی سک کردی والا نظیم چی خواه خنداغانی من پوری اکردی دی کفر و کافران نیم ویختشتی نیم او نیم نشتی دیسی نشتی چی اسی والا کردی دی نیم دا پا بلیٹ ہوئی پا بلیٹ او دا نیمشتی تشی سخ کری دا شکل بسخ کری دا اوی دا پلانی پوڑبال والا او پلانی کرکٹی دا دا غشتایل یا او بمنز کی پری خودی سیڈونو کی بنی یا دا چل پکی نوی کڑی چی شاعت با اگدی سم ما یو کس ولی دو ما سلام بلاو شنو مخینا وی اختدا اگر بلکل لکه دویم نمبر دریم نمبر مشین چی پی ہوئے دیسی وی اختیو نمخینا خودی سخ کری دا والا وی اختدی اجی دیسی تیر شو چی ما شاعتو کوئی شاعتی چونٹا پرتو آشد نو دے ہوا ہے لیدی
دی ویلی شاته پر اسی تاسو وس د شکل مخ ته راولی په دې سوچ کې دی بس نه کوله ښکاری چې مخ ته کټاله او شاته سره چونډه ده د دې کافر پر ونه خند د مؤمن مخت مسلمان غټه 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 وخت غټه کا خمزیدار خص په ای خیال ول ساته او دا غی سره ګیرم پرې ده ولله چې دومره کوله مخکاری جی به ته پوس مکو ته ته اسلام دې نه منه کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم خدا قانون خوله چې یې ټول پرې دی او یې ټول واړه کوي ښا نه دا غوی نه متاثر کېده شو پس کې په لباس کې وړه خدا نن سمه دی لکانو دا غا چې ولې دا مهمه مسله ده د لاس بندی او غالي ته د امیل خدا ما شومانان چې ویني دا الکان چې دیار له سوال له سکالو کې او په لارو کې سوګي کرکټ کې نظم داخل خو به دغه کرکټ پسې لګېدلی دي لارو کوسو کې د کرکټ کې د مم غاړې ته چین پروت دی د دې کوم جنې زده کوجې غاړې ته چین خو دا دغه کرکټیان لیدلی دي هغه د چینجون غاړې ته اچي ادم اچولې نو ما شر دي تور سر چې مونږ چې څه هغه کې مونږ پوښ روان تاسو ماته چرته یو انګریز اوخای چې هغه چېرته زمونږ د کمیس پرتو اغوستې دې لپاره چې دی خوښ دي او په دې فخر کوي چېرته زمونږ د عربو دا لباس چې کوم دی د ثوب دا چې ته هغوی استعمالوي چېرته هغوی مسواک راغستې د خوله کې وایي چې دا زمونږ خوښ دي کړي دي چې چېرته نه دي کړي او په هم زمونږ د لباس چې هغوی ویني په دوی باندې بدنامي لګوي په دوی کې دا مرض دی په دوی کې دا مرض زموږ سره نور دښمني او دې راغلی دغه لباس کور ته زموږ معاشرې ته راننه ویستو او معاشرې پرې ټوله تباه کړه دویمه نښه د هغوی په ملکونو کې اوسېده بغیر ضرورت د همیشه دپاره نه د هغوی په ملکونو کې اوسېږي څه ضرورت دپاره یو وخت پورې دا جایزه خو د همیشه دپاره هلته پرېوته بلکې دا خو د فخر خبره ګڼي یاره پلاني بچی کامیاب شو چې انګلینډ کې دی وي چېرته مې څه ولیدلي چې د پلاني غزوی کامیاب شو حج له تللی دا زموږ معاشره ده ګوره زه خپله خبره ده خپلې معاشرې اورېدلي مې دوی چې پلاني غزوی کامیاب شو عمرې له لاړ نه هغه مکه مدینه د الله چې څومره ځمکه ده په دې ځمکه باندې اوچت ځایونه هغه دادي چېرته چا ونه وي چې د پلاني زوی هلته تللی کامیاب شوی یا پلاني خوش قسمت دی بچي انګلینډ کې دی او بچي په امریکا کې دی او کینډا کې دی دا خبرې به کوي درېمه نښه د هغوی ملکونو ته سفر کول بغیر ضرورت او د کافرانو ملکونو ته سفر کول دا نه دي جایز مګر چې یو څو شروط پکې شرطونه یاد ساتي اولنی شرط د کافرانو ملک ته سفر کولای شي چې کله در سره دومره تقوا او دومره دین یی چې د هغوی دغه شهواتو نه پیزان بچ کړي ځکه چې هلته زیناګانې دي هلته نشې تماشې دي هلته هر څه چې کومه نافرماني وي هغه شتي د الله نو د هغې دپاره دومره تقوا پکار ده چې ته په ځان پوهې چې دغه شي نه معنی شي خرابولی بیا لاړ شي دویم شرط چې دومره علم د سره یي که چېرته یو کافر در ته پوسو کې د الله په باره کې د پیغمبر په باره کې نو چې څه نه څه جواب خو ورکولی شي ډېر ګورې پښتانه درته وایم ډېر پښتانه د انګریزانو په ملکونو کې خپل دین پرېښودی علم ورسره نه و هغو په شبهې راوړي وی الله څنګه دي سي پیغمبر څنګه دي سي په سوچ کې شو چې صحیح ده ستاسو خبره به صحیح